پښتونخوا کې د پاکستان پوځ تشدد پر وړاندې د راپاڅېدلي پښتون ژغورنې غورځنګ حق غوښتنې مبارزې لمن ورځ تر بلې د پراخېدا په حال کې ده. د ټولنیزو رسنیو پراخ انعکاس وروسته یادې مبارزې پراخ پرګونونه هم ورخپل کړي. د مشرانو جرګې نننۍ ناسته کې سناتورانو د پښتون ژغورنې غورځنګ د حق غوښتونکي مبارزې ملاتړ وکړ. از این وضعیت ما امیدوار هستیم که هم مردم افغانستان استفاده کنند، حمایت کنند و هم دولت افغانستان به شکل لازمش حمایت خود داشته باشد تا خدا بخواه اونا به عدالت خواهی برسه و از پروسی عدالت خواهی چه در پاکستان باشد، چه در هر گوشه دنیا باشد، چه در افغانستان باشد باید همه حمایت بکنه. در جرگی مشر فضل هادی مسلمیار در دیورن فرضی کرخی اخوا د منظور پښتین په مشرۍ د پښتون ژغورنې غورځنګ مبارزه اغیزمنه او پر حق یادوي. مسلم یار د پښتونخوا په ګډون د هیواد دننه سوله ییز خوځښتونه د سولې او ټیکاو ټینګښت برخه کې مهم ګڼي او د ملاتړ ډاډ ورکوي. مخکې موږ او تاسو د هر هغه مبارزین حمایت کړی چې هغې کې عدالت د خلکو دپاره غوښتل شوی، که دا پورې غاړه پرلت ده او که دې غاړه ظاهري دي، موږ او تاسو یو ځل بیا د دوی نه حمایت اعلانوو او خپله خواهوږي ورسره اعلانوو او د دوی دردونه خپل دردونه ګڼو. الله دې وکړي چې د دوی دردونه راکم شي او په دې ملک او سیمه کې سوله راشي. له تیرو شلو ورځو راهیسې له پلازمینې کابل څخه نیولې تر هلمند، بلخ، ننګرهار، زابل، کندهار ولایتونو کې پراخ ولسي سوله ییز خوځښتونه پیل شوي چې د روانې تپلې جګړې بندښت او د پښتون ژغورنې غورځنګ مبارزې ملاتړې د غوښتنو غټ ټکي جوړوي.